دا اللہ تعالی بارها شکر ادا کول پکار دی چې الله تعالی د عبادت د عظیم میاش زمونږ استاد په عمر کې راوستله. ډیر مسلمانان زمونږ غرونه داسي وو په دې کلی کې په دې مسجد کې چې په تیر رمضان المبارک کې هغه زمونږ سره دلته په دې جمعات کې شریک وو، په دې کلی کې زمونږ سره شریک وو، او په دې رمضان المبارک کې هغه زمونږ سره نشته ده. نو زمونږ په زندګۍ کې چې الله تعالی دا راوستنو په دې باندې د الله تعالی لوی شکر ادا کول پکار دي. ماہ صیام د روزو د غمیاش دا د عبادت یو خاص میاشتا او څنګه چې الله تعالی دا د الله تعالی یو ترتیب دی، دا الله تعالی یو سنت دی، دا چې په هر یو سیس کې په هر کار کې چې دی نو هغه الله تعالی یو مشر یو لوی سړی یا یو لوی فعل یو لوی کار چې کم دی هغه الله تعالی مقرر کړی. څنګه چې په دې کتابونو کې الله تعالی قرآن مجید ته اوچتوالی ورکړی دی او په دې ورځو کې الله تعالی د جمعې ورځې ته اوچتوالی ورکړی دی، په شپو کې د لیلة القدر شپې ته اوچتوالی ورکړی دی، په نبیانو کې زمونږ استاسو خوږ پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اوچتوالی ورکړی دی. دغه شان په کلی علاقه پاغي کې هم یو مشر خامخا دا خلق ټاکی، دا غي خبره خلق منی. صحابه کرامو کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته اوچتوالی ورکړی دی. دغه شانتی الله تعالی په میاشتو کې په کال کې 12 میاشتي، نو په دغه 12 میاشتو کې د رمضان المبارک ماہ صیام ته اوچتوالی ورکړی دی. واصلہ ابن الاسقع رضی اللہ تعالی عنہ اگر روایت کئی چھے ماہ صیام رمضان المبارک دا میاش دا اللہ تعالی د خپلو آسمانی کتابونو د نزول د پارا مقرر کړی دا. څومره آسمانی کتابونه چې الله تعالی نازل کړلی که هغه صحیفې دي او که کتابونه دي نو هغه د رمضان المبارک په دغه میاشت کې نازل کړلی. حضرت ابراهیم علیه السلام باندې د ابراهیم علیه السلام صحیفې چې نازل شوې نو هغه یکم رمضان په اولنی رمضان باندې الله تعالی په حضرت ابراهیم علیه السلام باندې صحیفه نازل کړي. او په دغه روایت کې تورات چې دی نو هغه الله تعالی په شپږم رمضان باندې نازل کړی دی، او نور څومره کتابونه چې دي هغه الله تعالی په رمضان المبارک کې نازل کړي. او زمونگا او استاسو په خوږ پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې الله تعالی خپل محبوب او خوږ کتاب قرآن مجید نازل کړی دی نو هغه هم دغه رمضان المبارک په میاشت کې الله تعالی نازل کړی دی. پسلیرشتم رمضان کې پسلیرشتم رمضان باندې الله تعالی قرآن مجید نازل ک او د دې روستي حدیث مبارک نه دا معلومیږي
چې د سلیریشتم رمضان المبارک شپه او هغه شپه لیلۃ القدر وا چې الله تعالی پکې د خپل محبوب کتاب په خپل محبوب پیغمبر باندې نازل کړ. قرآن مجید لا الله تعالی دا یو خصوصیت ورکړی دی چې نور کتابونه کم نازل شو دي نو هغه په مختلفه طریقو باندې نازل شو دي، خو چې کله د لوح محفوظ نه قرآن مجید الله تعالی دی دنیای اسمان ته نازلاو نو دای په دغه یو شپه کې پورا قرآن مجید په یو ځل باندې نازل او په دغه رمضان المبارک کې الله تعالی دغه قرآن مجید نازل کړ. زما محترم او عزیزانو ډیر لوی شرافت الله تعالی دې میاشتې ته ورکړی دی، ډیر لوی عزت ورته ورکړی دی، ډیر لوی اوچتوالی ورته ورکړی دی او زمونږ استاسو د یادګیرنې دپاره چې زما انسانه ته پورا کال ګرځې را ګرځې، پورا کال چې کم دی هغه ته په خپل کاروبار کې مصروف یې، په خپلو نوکرو کې مصروف یې، په خپل کاروبار دکان کې مصروف یې، په خپله ذمه داره کې مصروف یې. راشه دا یوه میاشت زما عبادت وکړه، زه به تا وبخم او جنت ته به دې داخل کم. زما محترم و عزیزانو خپل مصروفیات دنیایی مصروفیات چې دي کوم په هغې کې لږ کمې راوستل پکار دي او هغې له چې مونږ کوم وخت ورکړی دی د هغې نه وخت راوباسئ او د الله تعالی کتاب له د الله تعالی عبادت له د الله تعالی ذکر و اذکار له وخت ورکول پکار دي. قرآن مجید الله تعالی په دې میاشت کې نازل کړی دی نو د قرآن مجید او د دې میاشتې د یو بل سره ډېر زیات مناسبت دی. د دغه مناسبت د وجه نه چې وخت ته فارغ میلاویږي یا وخت وباسئ فارغ قرآن مجید کو لاوهی او په هغې کې تلاوت کوئ. چاله نه ورځي نو قرآن مجید داسې کتاب دی چې دې ته هسې هم که ګورې نو الله تعالی به تعالی ثواب درکوي. د مور پلار مخ ته چې هسې هم ګورې الله تعالی به تعالی ثواب درکوي. بیت الله شریف ته چې ګوري الله تعالی به تعالی ثواب درکوي. قرآن مجید ته چې هسې ګوري تلاوت نه کوي الله تعالی به تعالی ثواب درکوي. د زمزم اوبو ته چې هسې ګوري نو الله تعالی به تعالی ثواب درکوي او د عالم مخ ته چې ګوري نو الله به تعالی ثواب درکوي. نو زما محترم و عزیزانو د قرآن مجید او د دې میاشتې یو بل سره ډېر لوی مناسبت دی. د دغې مناسبت د وجې نه پکار مونږ او تاسو له دا دي چې د جومات ته یو 15 منټه نیمه ګنټه مخکې راشو قرآن مجید راوالو د هغې تلاوت کو، په کور کې کینو قرآن مجید راوالو د هغې تلاوت کو. رسول الله مبارک فرمای رمضان المبارک داسې فضیلت والا میاشته داسې عجیبه میاشته چې که یو کس داسې دی چې هغه روژه نیوله او دی خاموشه دی نو د ده دا خاموشي الله تعالی ته داسې ده لکه دی چې سبحان الله سبحان الله وایي. او یو کس داسې دی چې رمضان المبارک کې دی روژه یې نیوله اوده دی نو د ده دا خوب د ده په عملنامه کې د عبادت په ځای باندې لیکلی کېږي. دومره عجیبه میاشت او یو کار پکې کوه یو نیک کار پکې کوه هغه الله تعالی تعالی په لس باندې بدلی او بیا تعالی په اویاو باندې بدلی. زمونږ د علم په دې کتابونو کې یو لوی کتاب لیکلی دی علامه مرغینانی رحمت الله علیه هدایه، دا د علم یو مضبوط کتاب دی. دا هغه عالم لیکلی دی ډېر پخته او ډېر مضبوط عالم دی. هغه 15 کاله روژې نیولې 15 کاله روژې نیولې او نه ته مور خبر شو او نه ته شاګرد خبر شو او نه ته پلار خبر شو او نه ته بچی خبر شو او نه ته لور خبر شو.
هیڅ څوک ته نه خبر شو. ګوره حدیث مبارک کی راځي چې زبا الله تعالی حدیث قدسی ده چې الله تعالی په خپل فرمایي چې د دې روزي بدله به د انسان ته ز په خپل باندې ورکوم. وس په ذهن کې دا اشکال لازم چې د هر یو نیک کار بدله الله تعالی په خپل ورکوي. نو الله تعالی دا څنګه وی چې زبا د روزي بدله په خپل ورکو؟ د بدلی ورکول ولا ذات خو صرف الله دی. کاغه هر یو نیک کار دی. نو الله تعالی دا تخصیص ولې وکړ په دې کې؟ د دې وجه نه په دې کې تخصیص وکړ چې زه تاسو د مثال نه تاسو به ان شاء الله پوه شئ. ګوره مثال په تور یو کس دی یا یو مدرسه دا سکول له پاغه کې پوزیشن خلک واخلي کنه، پوزیشن طالبان واخلي، هغه ته بیا انعامونه ورکړي کیږي. انعامونه ورکړي کیږي نو کوم چې لوی انعامي او غټ انعامي نو هغه کوم چې پرنسپلی کوم چې محتمیم هغه په خپل باندې په خپل لاس ورکړي هغه سړی ته، او کوم چې دویم دریم نمبري نو هغه چې نور خلک کم راغلي دا هغه په لاس باندې هغه ته ورکړي. دغه شانتي الله تعالی په خپل باندې فرمایي د دې روزي بدلا ز په خپل باندې یم، د دې روزي بدلا به د انسان ته ز په خپل باندې ورکو. د الله تعالی شان نشان دی هغه په خپل مناسبت سره الله تعالی بیا انسان ته ورکي. زما محترم او عزیزانو ډېر عظمت والا میاشته، ډېر لوی میاشته، په دې کې خپل وختونه چې کم دی هغه قیمتي کو. تاسو ته خبره شروع کړو د علامه مرغینانی رحمت الله علیه. اغله چې بکلا هغه روټي کور والا خزه به ولا روټي راوړه په یو کمره و جدا پاغه کې بناسو، هغه له روټي راوړه جدا نو هغه با خپل خزه ته دانوي چې ما روجنی ولا. تاسو ته دا ویم چې ولی الله تعالی وی چې زبر دی روجي بدله په خپل باندې ولی ورکوم. دا غي وجه تاسو ته خیم اوس هغه خپل خزه ته نوي چې ما روجنی ولا خپل شاګرد ته به نوي هیڅ چاته به نوي. هغه روټي به ولا راوړله، روټي به کې خو دل ویدلته کېده زبو وزګار شم کتاب ګورم به خورم سلګه شان روټي به تکړ کړه بالا خلان دی به کې خو دا به پېشمنی لکه خو دا او بیا به طالب د بار نه راوغو خو راشه طالب زویا دی خو راشه هغه به روټي تکینه نو طالب به دا ګومان کاو چې زما دی استاد روټي وخړه او ستې دا زیاتی شو نو هغه مال راکړه او کور ته به خلیل خلاړ نو کور والا بوي چې روټي وخړه نو هیڅ څوک دی نو خبر شو. وس کته یو بل عبادت کې که جمعات ترازه نو پدې کې خامخاستا هغه دومره ریاکاری او هغه یو نمایش پکې دومره پروت ته چیرې تا خلک ویني چې د جمعات تراغه پلان کې سړی زول د مچ ز جمعات ترالم پلان کې سړی لما زکات ورکو صدقه مې ولا ورکړه هغه ته حکم اس کم دا پته ولګي دا کنه چې د سړی مال راکړه. خدا روزه داسې عبادت ته چې دا خالص او خالص د الله تعالی د رضا د پاره دی. کته سخت کې شوی تندر ته لګیدل ګرمي دا روزه دی نیولا او یوازې کمرې ته ورلې اول ته پریچ پروت ته یخي وبدي پکې نو تا ته خو څوک ګوري نه دی مور شته نه پلار شته هیڅوک نشته خو تاغه وبوله ګوتې نه وروړي. اگر چې ته تګې شوی بیا مغه وبوله ګوتې نه وروړي ستانه څوک خبرېږي نه ته وایې چېره زما الله ما ته ګوري زما رب ما ته ګوري ما روجه نیول صرف د الله تعالی د رضا دپاره ده. دغه شانته الله تعالی د دې وجې نه فرمایي چې دې انسان ته به زه په خپله باندې دې ثواب ورکړم چې د خالص زما دپاره دا روجه ونیوه نو زه به دې انسان ته په خپله باندې دې ثواب ورکړم. من شهد منکم الشهر فلیصمه. پتاسو کې چې کوم انسان الله تعالی په قرآن مجید کې فرمایي پتاسو کې چې کوم سړی د میاشتې ته حاضر شي. اوس د میاشتې ته د حاضر کېدو مطلب څه دی؟ پتاسو باندې چې د رمضان المبارک دا میاشت راشي نو فلیصمه پکار تاسو لدا چې تاسو روجي ونیسئ خو په شرط د څه
چې پتا سو کې د روجي د نیولو صلاحیت موجود یلا. د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی ګوره چې ته مسلمان کافر نه چې ته مسلمان کافر نه ځکه چې په کافر باندې روزه فرض نه ده. دویم دا چې ته عاقل لیونی نه په لیونی باندې روزه نه ده فرض. دریم دا چې ته بالغ نابالغ نه په نابالغ باندې ځکه چې روزه نه ده فرض. نو په کم سړی باندې چې رمضان المبارک راغې او په دکې دا درې شرطونه دا او چې یاره دا سړی عاقل دی دا بالغ دی دا مسلمان دی نو په ده باندې روزه فرض ده. په دې ځای کې دا آیت د مخاطب دی او د مخاطب دی. او بعضی صورتونو کې داسې چې ذاتی طور باندې په دې انسان کې د روزې د نیولو صلاحیت شته. د روزې د نیولو صلاحیت په دې انسان کې شته دی خو د څه د وجې د یو عذر د وجې نه په ده کې چې کم دی نو هغه صلاحیت د ده په دې وخت کې فوت شوی دی. لکه یو زنانه داسې ده چې د هغې د حیض بیماری ده یا د نفاس بیماری ده یا یو سړی داسې دی چې هغه په سفر کې دی یا یو سړی داسې دی چې هغه بیمار دی. نو په دغه وخت کې هم دا آیت دې سړی ته او دې زنانه ته دا مخاطب دی او دا سړی او دا زنانه مخاطب دی. ها که په یو کس کې مطلقاً د روزې د نیولو صلاحیت نشته دی یعنی کافر دی نابالغ دی لیونی دی نو په دغه وخت کې دا آیت دې سړی ته مخاطب نه دی. تاسو به خبره باندې پوه شئ. نو کم عاقلان چې دي کم بالغان دي او کم مسلمانان خو مونږ ټول مسلمانان خو مونږ ټول مونږ کلمه ویل مسلمانان نو د دې وجه نه که د چا بچی داسې دي چې د ده پکې شک دی اوس چې دا سړی اوس روژه ونیسي او که ونه نیسي نو رای والا او د یو عالم مفتي نه تپوس وکړه د علماو نه تپوس وکړئ چې یاره د ده دومره عمر دی په ده باندې روژه فرض ده او که نه ده د ده زه څه وکړم. دغه شان څومره مسائل چې د روژې سره متعلق دي هغه تاسو پوښتنه کولی شئ. د علماو نه پوښتنه کوئ مدرسې ته راځئ زمونږه یا بل چا نه پوښتنه کوئ چې هغه تاسو پوه کوئ تاسو ته د هغې صحیح لاره درښئي. نو زما محترمو عزیزانو ډېره مبارکه میاشت ده ډېره عظمت والا میاشت ده. په دې کې یو لمحه یو منټ یو سیکنډ زمونږ او ستاسو نه ضایع نه شي. هسې نه چې د روژې نه مخکې مونږ په کومو حالاتو کې او د روژه په مونږ تېره شوه او بیا مونږ خپل ریزلټ وګورو بیا مونږ خپل نتیجه وګورو او روژه په مونږ تېره شوه او مونږ د هغې نه ښه بدتر حالات ته رسېدلي یو. نو کوشش دا وکئ چې رمضان المبارک په مونږ باندې تیر شو نو چې مونږ د هغه سټیج نه څومره اوچت تللی په مونږ کې تقواداري راغله او که نه ده زمونږ اخلاق درست شو دي او که نه دي زمونږ دکانداري برابر شو ده او که نه ده. تاسو نه مې تپوس دا که وګوره هره مسله چې تاسو له راځي تاسو د علماو خواله راځئ. د علماء کرام چې کوم دی زما په نیز باندې علما او مفتیان کرام دا په دې معاشره کې د ټولو نه سخیان خلک تاسو به وایئ چې ولې علیم خو چاله روپۍ نه ورکوي چې ته وایې چې سخي دی داسې ده که نه. عالم ته زه د دې وجې نه سخي ویم چې ته ګوره یو دوکاندارې ستا کار دا دی چې ته خلکو له ټماټر ورکې ته خلکو له چرګوړی ورکې یا بل داسې چینی سبزي وغیره دا ورکې. تاسو کله داسې څوک کتلی یو دکاندار هم داسې کتلی دی چې تاسو ورغلی او پیسې هم وله ورکړلي چې لکه دا پیسې والا او ماله 1 کیلو ټماټر راکه او هغه تاسو ته ویلي چې دا 1 کیلو پکې زما د طرفه والا
یا دا پیسې کېده پیسې کېده او یو بوجۍ چینی چې کم دی دا زما د طرفه ویسه داسې چا کړلي هېچا نه ما زما په زندګۍ کې خو ما ته څوک نه دی معلوم زما څه خو چا داسې نه ده اوس د عالم مثال دله در کوم د عالم کار دا دی چې تا ته مسالې وښیي څنګه چې یو دکاندار کار دا دی چې تا له ټماټر او هر څه درکړي دغه شان د عالم کار دا دی چې تا ته مسالې وښیي ته د یو عالم نه تپوس وکړې وی په مونځ کې څو فرض دي په اودس کې څو فرض دي عالم د تا هغه فرض هم ووایي او ورپسې چې کوم دی هغه تا سنت هم ووایي او مستحب ورته هم ووایي او بیا ورته طریقې هم در وښیي نو ټماټر پسې هم درکړي الوګان پسې هم درکړي او چیني پسې هم درکړي نو هر مسله چې تاسو ته راځي د دې علماو نه تپوس کوئ د دې نه پوښتنه کوئ هغه برته صحیح لاره درښیي په صحیح طریقه باندې به تاسو بیا ځئ زما محترمو عزیزانو دا د روژې دا میاشت دا ډېره عظیمه میاشت ده تاسو ته مخکې ما دا خبره ذکر کړه چې د روژې د میاشتې سره د قرآن مجید ډېر زیات لوی مناسبت دی ځکه چې الله تعالی دا کتاب په دې میاشت کې نازل کړی دی دا میاشت د آسماني کتابونو د نزول دپاره الله تعالی مقرر کړی ده په دې کې د تمامو آسماني کتابونو د صحائفو نزول شوی دی او بیا روجه به اوس لکه د هغې هغه طریقې مونږ ته الله تعالی ښووله په قرآن مجید کې خیط ابیض او خیط اسود په قرآن مجید کې باقاعده آیات نازل شو ګوره تاسو چې کله روجه نیسئ نو د صبح صادق نه مخکې هغه روجه تاسو بندوئ او کله چې دا نور ختم شي نور پریوځي او د هغې ټیم پوره شي بیا تاسو روجه ماتوئ قرآن مجید کې الله تعالی مونږ ته د هغې مثال راکړی دی دغه آیات چې کله نازل شو نو یو صحابي راولګېد او هغه لکه چې تور تار او سپین تار تور تار خیط ابیض او خیط اسود تور تار او سپین تار یو صحابي راولګېد او هغه په روژه کې یو تور تار راواغس او یو سپین تار راواغس او دا دواړې د خپل بالښت لاندې کېښوده او کله چې چاربانګ شو نو دا لګیا و روټۍ یې خوړه او تارونو ته به یې کاته چېرې دا تارونه کله ښکاره شي الله تعالی وفرمایل چې حتی یتبینه چې دا تارونه کله تاسو ته ښکاره شي سپین او تور تار تاسو ووینئ نو بیا تاسو روجه خوراک او څښاک هر څه بندوئ او شروع کوئ دا تارونه د بالښت لاندې کېښوده او دا لګیا دی خوراک کوي او تار ته ګوري تار ورته نه ښکاري خو خوراک یې وکړ او کله چې دی بهر ته راووت نو بهر چې وکته نو هغه خو ورځ شوه صبح صادق راختلی دی خفه شو ولاړ د پیغمبر علیه السلام خواته رسول الله مبارک ته دا خپله واقعه ذکر کړ چې ما تارونه راواغسته تاسو قرآن آیت دا ذکر کړی د قرآن آیت ما ته توجه وکړئ تاسو د قرآن آیت تاسو دا ذکر کړی چې کله تاسو سپین تار او دا تور تار دا تاسو باندې واضح شي نو ما دا دغه دواړه تارونه راواغسته او بالښت لاندې مې کېښود خوراک مې شروع کړ او په ما باندې خو واضح نه شو بار ته چې راووتم نو ورځ شوه نو پیغمبر علیه السلام وخاندل وی ستا دا بالښت دومره غټ دی چې دې مشرق او مغرب چې کوم دی هغه پټ کړی دی د دې تار نه مراد چې کوم دی هغه مشرق دی او مغرب دی نو د دغه فجر د لفظ د پاره د دې د تشریح د پاره چې کوم دی جبرئیل امین راکوز شو رسول الله مبارک ته د دغه آیت هغه تفسیر او هغه پورا تحقیق چې کوم دی هغه رسول الله مبارک ته ذکر ک نو هغه بیا رسول الله مبارک هغه صحابي پوک چې دینه مراد دا دی او دا حتی یتبینه دا به کې د دې وجه نه د لفظ راوړ چې بعضې خلک داسې دی چې هغه وهم مزاج خلک دی یا شکمن خلک دی چې روټۍ صبح صادق نه مخکې ډېر وخت پاتې دی روجې بندولو ته او دی خوراک کوي لګیا دی او د په ذهن کې راشي چې لکه دا ټیم داخل شوی دی او ما روجه وخوړه او ټیم ډېر شات پاتې بعضې خلک داسې شکمن خلک وهم مزاج خلک شته نو د دې وجې نه او دا به هم نه کې چېرې صبح صادق را ختلی دی او ته لګیا او بیا هم چې کوم دی
پروټۍ پسې نښتی او کار کې لګی نو د هغې دغه وهم د دفع کولو دپاره د دغه شک د ختمولو دپاره حتی یتبین دا لفظ الله تعالی د دې وجې نه ذکر کړ چې د خلکو د زړونو دا وهم لري شي خلکو زړونو دا شک لري شي او په صحیح ټیم باندې روژه باندې په صحیح ټیم باندې روژه کولاوهي رسول الله مبارک فرمای چې درې کسان داسې دي چې د هغې سبا الله تعالی د خوراک حساب کتاب نه کوي یو سړی هغه چې د روژه ونیوه او ماښام دی کېناست او لغتي راتاو کړه او په درستخان چې څه موندنو ټولې چې کوم دی هغه راخ کوی خواړه که دی مړ شو نو قیامت په ورځ بر دسه الله تعالی حساب د دې خوراک په باره کې نه کوي بل هغه سړی چې دی چربان کېناستو او د روژې په نیت باندې او د څومره زیاته وخوړه نو الله تعالی بر دې انسان سره د دې خوراک حساب کتاب نه کوي درېیم هغه سړی چې هغه د اسلامي ملک د سرحداتو حفاظت کوي او هلته کې جهاد کوي هلته ولاړ دی د خلکو حفاظت کوي نو دی چې څومره خوري نو ورده سه الله تعالی حساب کتاب نه کوي هسې نه چې تاسو د اوس دا مطلب واخلئ چېره مولانا صاحب خو په جومات کې مونږ ته ویلي چې الله تعالی د ماښام د روژه ماتي په وخت کې چې کومه روټۍ ده د هغې حساب کتاب زمونږ سه الله تعالی نه کوي او ونخلی او سم پې ځان چې کوم دی هغه تیږه کوي او دومره وخورئ دومره چې بیا تاسو د راو د کولو هم نه نو دومره به نه خورئ چې هغه تا د الله تعالی د عبادت نه غافله کړي او دغه غفلت دا د ګناهونو طاقت سیوا کوي او دا روژه دا د ګناهونو طاقت ختموي د ثوابونو طاقت سیوا کوي نو ته به دومره نه خورې چې ته د الله تعالی د عبادت نه غافله شي وخوره چې څومره خوړی شي وخوره خو اعتدال دومره وساته چې ستا په ځان باندې یقین نه چېرې زه ودرېدی شم 20 رکاتو 2-3 سپارو ته زه په آرام سره ودرېدی شم او دا نه چې بیا چې کوم دی نو په خېټه باندې لاس راکاږم او ډرقې کوم او بیا یا خپې مې غځولي او وده یم نو دومره خوراک چې کوم دی هغه به نه کې دومره خوراک مه کوه اسانه قاعده درته ښیم دومره خوراک مه کوه چې تا د الله تعالی د عبادت نه غافلې صحیح ده نو په اعتدال سره خوراک سکاک کول او دغه شان د روژې د بندولو او د هغې د کولا وهلو هغه ټیم هر څه چې کوم دی نو هغه صحیح ساتل پکار دي ځکه چې ګوره دغه یوه میاشته کنه یوه میاشته پوره کال مونږ یو طرف ته ګرځو بل طرف ته ګرځو څوک په کاروبار پسې منډې وایي څوک په نوکرو پسې منډې وایي څوک په زمینداره پسې منډې وایي څوک څه کوي او څوک څه کوي دغه یوه میاشت الله تعالی زمونږ او ستاسو د عبادت دپاره راوسته چې بنده راشه ما ته دا تندی ولګوه ما ته د الله سوچت کا زما نه وغواړه او زه به دې وبخمه نو زما محترمو عزیزانو دغه د روژې میاشته په دې کې ځان بخل پکار دي په الله باندې دا یو چانس دی په دې کې ځان په الله تعالی باندې بخل پکار دي نو څوک وایي چې یاره الله دې ما وبخي او زه دې جنت وګټم ټول وایو که نه الله تعالی دې مونږ او تاسو ټولو ته جنت راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله